الرحیم. السلام علیکم قدن کو تاسو ټول ته هر کله ویو پروگرام روزه مو په خیر کې زم پروین ګیلانی او همیشه په شانتي جی تاسو په خدمت کې مونږ حاضر یو. یوازې نه ما بلکې ټول نړۍ به تاسو سره تعارف کول غواړم. په پروگرام کې مونږ سره موجود دی مبارک علی صاحب. السلام علیکم. ډیر رواني دمه اشاره یو لسم روز یس لسم روزه دمه اشاره دی. روزه مو مبارک شه. ډیر رواني ډیر زیاته خوندور خبرونه د تاسو او زه ایم ګلډ چې یو طبیعت هم خده شکر دی فل روزه هم خرابانه بچت دی کرونا حالات ډیر خراب دي سیریسلی او دمه اشاره دی روزه مبارکه د دې مبارکې میاشتې د برکت دی الله پاک دا بلا واړی زموږ ملک ټول دنیا نه او دمه اشاره شروع شو دا د مغفرت اشاره ده دا چې کوم دی نو الله پاک دې زموږ خیر نصیب کړي پدې کې بالکل صحیح خبره ده. اور پدې میاشت کې اسپیشلی دا څنګه چې د کورونا موږ خبره کوو د دې وجې کوم حالات دي نو اسپیشلی وزیر اعظم هم تیر ورځ د زموږ چې کوم گاونډي ملک دی د انډیا اگزامپل ورکو چې کا احتیاطي تدابیر او مختلف سيزونه موږ خلکو کا باغی باندې عمل نه اونکړو نو کې دي چې هغه شانتي حالات چې پدې ملک هم ان ایون مبارک سے ما یو ویډیو کته په سوشل میډیا باندې نو زه دومره خفه شوم باغی باندې لکه مختلف فیملیز وو د چا هسبند د چا رور د چا پلار او وی ډاکټرانو ته لګیا دي جاړي چې پلیز زموږ دا پیشنټ چیک کړئ زموږ پیشنټ چیک کړئ ان ود ان اورز هغه ټول کسان چې کم دي دا وی ډیټس زموږ پرایورټیز لګړډ وډ دی پدې باندې موږ د خپل مل مسرم خبرې کوو بالکل زموږ پرایورټیز دي پاکستان انډیا غریب ملکونه دي دا وی پرایورټیز دي آیا ویلفیر اف دیر پیپل or something else. نو بالکل صحیح خبر ده جی. زمونږ کوم گیسټ نن موږ سره په سټوډیو کې موجود دی ویری سپیشل گیسټ داغوی تعارف پتا سره کول غواړو پرنس میاګل عدنان اورنگزیب سے دے د دې په تعارف کې خزما خیال چې زسمره زیات سیزنو وې مګه کم دی ولې چې ادی په خپل انجینیر هم دی فارمر ممبر اف پارلیمنت او دین علاوه کرنٹ چکم هډ دی او وی د فارمر پرنسلی فیملی چې کوم ده دی نو دا وی مشر هم دی دی بالکل جی عدنان اور رضیہ سے نظر دتا لا ہر کلے سلامونا وعلیکم السلام سگی دس لگے یو پرنس سرون ناس تیو گنا نو یو کین امیجن دا یو کین امیجن نو خوکه دا اصل خبر دا دا پرنس عدنان غی بخپل تعرفو کی خلک زم وی ما چلا کہ ہی از ا تھار جنٹلمن ا ویری ڈیئر فرینڈ for a long long time او ایدل ته سټوډیو ته رالو لکشن دې زمګه ور سره زما فل هر ډیر لکشن دې غب شو شو خو دا ډیر زیات خو فیل شو یس پوزټیو وایب ډیر خو پرسنالټی څنګه دا طبیعت هم خده طبیعت می خده جی خو کزو صرف د یو چنل الفاظ نه شروع کما او اوس خو وعلیکم السلام او تاسو ډیر زیات شکر گزار یم چې تاسو ما د مخرا کړ چې زو دلته کې تاسو په سټوډیو کې حاضر شوم زو د خپل وطن د خپل ملک د خپل صبح ټولو کتونکو ته سلام پېښ کوم او روزه مبارک شه ورته او کله اختر نو مخکې مخکې یو ځل بیا ملاقات ونه شو او تاسو ټولو ته پېښ کی اخترون باندې نه نه ډېر زړه نه خو په کله انشاء الله ګرانه ده چې تاسو دله سروزه کې دنه دنه ما بیا دوباره راو دا دا ماته ناممکن خبره ده خو دا دین زیات ځو خپل بیرونی ملک رونو ته بالکل چې څوک په سفر کې دي صحیح خبره ده چې څوک په لیبر کې دي چې څوک په کار دي او ماته پته ده چې جون په سارا باندې سومره ګراني نو هغه ته زه روزه مبارک شوه ما او خودم د جون د سان کا خودم ګناونه معاف کا او خدای دې په من باندې اجتماعي دا مهرباني وکي اجتماعي رحم خو زما صرف نصیحت داده رونو خويندو مشرانو کشرانو چې بغیر د دې شي نه کور نه موزي دا اوس مونږه دا بالکل بغیر د کور نه د دې شي نه موزي ځکه دا یو ډیر آسان یو دغه دی یو طریقه ده د خپل حفاظت خپل احتیاطي تدبیر ځکه زما په سواد کې حالات ډیر سخت سنگین دي ها په سواد کې زمونږ حالات ډیر زیات سنگین دي په دې ملک سنگین دي او چې تاسو په اسلام آباد غونډه کې خار کې کم هسپتال ته ټلیفون کوي تاسو په کرونا وارد کې تاسو ته بیډ نه ملاويږي نو چې په اسلام آباد کې نشته دي نو زمونږ په دې غریز علاقه کې بسې او دا زما تاسو ته سلام پېښ کولو او یو ورکوټه غونډه کې نصیحت او بتوره د دې ملک ته یو شهري او د دې ملک ته یو خیر نه ډیر ښه خبره پروین دیس از ویری لکه دا زموږ سره واحد چې کوم پریکاشنری چې ورته وي میجر د ټولو ایزیست سیس دا ده چې ماسک نه نه کپړه د خپل نه سم دغه کولې چې ویل لکه کدي خیالي په کلو کې به مونږه چرته هغه هوا بارله دوړه وشو مونږه وجد نه رومال ځکه چې د ماسک
خدا خو موږ اوس په سپی جندو یا لکه مطلب ماډرن لایف ته چرالو استعمال اوس موږ شروع کړو استعمال زتر به موږ قتل ډاکټرانو به یوز کوو دا ته لکه سرجیکل ماسک دی لکه اونلی فار د سرجنز خو دیس از لکه د دې چې کما د ټولو اهم ترين استعمال په دې ورځو کې دی چې لکه دا واحد سیس دی چې د نور د حفاظت لپاره دا ډیر ضروری دی بالکل حالات ډیر خراب دی انډیا د سواد خبره خو ځان سره وکړه په مردان کې 51% دی عدنان سره دا مبارک صاحب کته ست لګوند کې دا دا مخکنه کوم چې وبا رااله دا غي کوم سترین نو اول به تبو شو لکه به په وجود باندې دردونه رالو تا ته به لکه ایڈوانس نوټس ملاو شو ها نن تا ته ایڈوانس نوټس نه ملاویږي دا زهر چې ده کنه دا ډایریکټ ستا لنګس ته پر پوسانو ته د سمدستی زی او سمدستی خپل هغه نقصان شروع کی ها بالکل نه دل نوټس تر کی صحیح خبره ده دل نوټس تر کی سیمپټمز نشته اوس نشته تو چې خبره کنه ته به ما سپیټال ته رسوي کار شوی دا صحیح خبره ده نو اوس مونږ هغه پیشکی خبروم نشته نو چې څوک زما په وجود دردونه دي یا څوک زما تبه ده نو زرت زر خپل ځان حفاظت وکي خپل ځان ټیسټ کوي خپل ځان خیال وساتي او پرنسپ یو بل سیس ودا سو کتلې دا فرست چکم ویو رالو نو باغی کې موږ کتل ماشومان نه افیکټ کېدل او وس کتا سو ګورې نو ماشومان اوس موږ سمره لوي تعداد کې کتل چې موږ ماشومان سمره زیات متاثر شو لکه دا ثرد ویو خو ماشومان ډیر زیات دغه کړی دي بالکل د دې لپاره زما په خیال دا ثرد ویو چې کومه ده نو پدې کې او ولني کې موږ ته دا وجه کومه 50 60 ایئر دی او ایج چی سی وایي صحیح خبره چاله کې لیور پرابلم دی چا هارت پرابلم دی بل څه پرابلم دی نه هغه ته بلکه افیکټ اوس خدا سه ویریئنټ چې کومه ده ماشومان صحتمن ځوانان مشران لکه هیڅ نه ګوري خو څنګه چې ادنان سه بوې چې رات ماسک دټ از د بیګیسټ لکه هغه چې کومه فرست لاین اپ ډیفنس دی بل دا هینڈ سینیٹایزیشن دی ضروری دی لاس وینځل دی په صابون باندې ډیر اسانه ارزانه لکه مطلب ذریعہ دی چې لاس په صابون باندې وینځل دی او لکه سماجی فاصله کده موږ چې په کومه فاصله کې ناشتي لکه په محفلو کې داسنه د ستورنه مجبور یو نو چې زه راخکاره شم ما د خبره کوله ترغاړ وزراته ما خانه هر څوک خو تاته نه ترغاړ نو دا زموږ پرنس نو ما دا مختلف فنکشنونه کې موږ ملاوي کوو که اوري کې تاسو خبر کټکو مختلف فنکشنونه کې ملاوي کوو بهر چرته نه چې کله پرنس ماوي نه کنه یقینو کې د سره خواته پرزیدنت ولاړی کوو تر چې کوم نه رائلټي ولاړی کنه ډیپلوماټس ولاړی پرنس دا غږی لاس د سیکی واو صحیح شو لاس د سیکی او دا سری یو هغه ویلکمینګ چې کومه پوسچری زم چې کومه نه خپل ټوله جرنالستیک فرنټرنټی چې کومه هغه پرې د ډایرکټ لګ پرې نو ما نن په هغه دغه باندې ما وی پرنس راغی ادا زله هي شو نه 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 بریف کیس سره دی هغه چې خو چې رانی ځدی شو راته زما سره شاته یو بریف کیس ته پرته ده امه په مینس کې کې خو ما زما سره په مینس کې بدای نو دا لکه مطلب فاصله ضروری ده بیا زمونږ د پښتنو خو مونږ دا زمونږ ایمان دی چې مونږ به یو بل سره لاس میلاو برګړ وګړو زیاته غاړه غاړي کیګو با او بیا زمونږ زمنګ جو څه دی زمنګ جنازه جمعات اختر دغه سنت نو زمنګ چې کم دغه دی تہوارونه دي هغه ټول په غاړه غاړي باندې غاړه غټي کی دي بیستی بل دا نن سه زما یو لکه یو مودو فو کنه دویم دریم کال دې زما چیرې د سیم مضبوط لاس چا سره د سیم لکه چې دا لاس په بالکل دباو کې لکه داسې موږ د سره لکه ختم کړي خو دیس ویل چینج موږ لکه مطلب د لایف د غیره ل چینج کو زموږ ګورجی اف کورس دیس ویل چینج خبر دغه ده کنه چې سموده پس ویکسینیشنز به شي د دې سره ټول بروزي ان شاء الله موږ به د دې سره بیا یو قسم عادت شو او پته به ولګي چې د دینه به موږ ځان ساتو څنګه دا کم چې پوخانی بيماريانه وي سمال پاکس دغه میزلز دا خو ختم شوی نه دی کنه کوم د هغه خلاف هغه مدافعتي میډیسن میډیسن دغه کړی دی نو اوس په یو زما په خیال د ماشوم په پیدایش کې هغه ته په پاکه سات باندې دا یوم د بي سي جي سره بدام ورته کې رنګ ویکسین به کړو نو دا چرته تل نه دی خو خوده دی هته راولي چې دا لاس یو بل سره مونږه یو سر د حضور ملاو پرنسپ تاسو نه ولک شان دستا سو د لایف ایکسپیرینسز هم ز او د لغړم ټول کتون کې په دې کې ډیر زیات انټرسټډ دی لکه چې د ور سواد خلک کوم په پسند دی وای رښتیا بل خبر د کوم پروین د دې د سواد او د ډیرو زمونږ د ډیر سټیټ او د پرنس چې کوم نه سواد زمونږ په اکثر مخاصمت مو دی چې کوم نواب ډیرو لکه د غرنګ والی سواد دی نکاح محترم چې کوم دا غوي ترمن زب په تعلیم کې لکړیر دی زکه چې زمونږ د ډیر خلک هغه زیات کنسیډر کېدل چې راځي د تعلیم لري دی خو دی او د دې طرف ته د دې سيزونو ډیر زیات دی بیرته غیر پاکو هین چې کوم مور دین 500 سټیټس په هغه کې سواد وګوره درې چې سټیټ خو دا به د مرغ نه سبا ډیر خلک بهر نوکری کوي روزګارونه کوي زکه خو
عدنان صاحب لکه غیم یاد کړه چې زموږ کوم بهر کوم مشته خلک نو به شکه تاسو پښتنو کې نه بالکل ما ما وختل چې لکه پرنسپ نه دا تاسو کوم اصل کې هغه کورونا خبره شروع شوه نو مې دې سره یو خبره سٹارټ واخلم د خپل وډکوالي نه تر اوسه پورې دا اوس چې کوم سچویشن مونږ خلکو په خپل لایف کې وکړو دا څه قسمه وبا سمره سسیز دینه وړاندې کله سس لایف ایکسپیرینس شته چې شوي وو ګورې په سواد کې زما په لایف کې نو شوي جی البته د سواد سٹیټ په تاریخ کې په 1933 کې شوی و جی الته کې یو قسم دغه یو قسم نمونیا راغلی و جی یو قسم نمونیا راغلی چې د کم نه سواتیان به انتها زیات یو کنه جی هغه وفات شو نو په هغه وخت کې زمونږه د والی صاحب دغه راج نو خدای غوی والد صاحب چې بچا صاحب کې ورته هغه د سواد والی و کنه جی نو هغه بالکل هغه مطلب سوچ شروع کو چې دا سی چلو شو دلته کې جی نو خیر هغه وی زوبه د دې خبره هغه ته تزان رسوم صحیح زوبه د دې خبره بنیاد تزان رسوم چې دا په کم وجه څنګه دا بیماری د دې نه شروع شوه دا نو دا پته ولګه د دې چې په سواد کې د مسلمان قوم نه علاوه په سواد کې د بود مت مذهب او د هندو د مذهب زیل هم چې په سواد کې دي بالکل نو زمونږ الته کې یو غرد په سواد کې نن ورتن سبا ورته علم وای دي بالکل د علم په سر باندې الته کې د هندوانو یو ډیر زیات مقدس یو ځای مقام دی نو دا پته لګی دلی ودا چې کم دا هندوان چې کم دلته کې بد خپل دی دغه راتلو علم دی غر دی علم دی غر دی دغه د عمرې لبراتلو یا خپل هغه عبادت به عبادت په کول کنه جی دا د هندوان په هغه وخت باندې صفات د بیماری د ځان سره دغه دغه بالکل خلک دغه یو تاسو نو دا مقامی شه نو چې هغه بیا لاړو او هغه بیماری خپل هغه زور دلته کې مات کو نو بیا موږ واپس خپل هغه اغه نارمل غونډه کې ژوند ته ورسېدو خو دا غینه پس تاسو او ایون وایرل ډیزیزز یا د سې ډیزیز ټریول کیږي موږ دسی لکه چاینا نه دا اوس کورونا سٹارټ شو څنګه ټوله دنیا خپل لپیټ کې واغستا خو دا غي متبادل خبر داد کړي چې په سواد کې دسی یو زینو چې په کمز کې یالته کې سپټال نو یا آر ایچ سی نو یا بی ایچ یو نو نو خلکو دا پته و چې کداغه په سر باندې اله دړاغه کړي اغه ته سپټال ته کې موثرو دوائی ورته او ډاکټر ورته او په هر هسپتال کې په هر یونټ کې بالته کې ډاکټر او نو بچا سبا په دې خبر باندې زور کو چې ریاست تاسو ته دا یو فسیلټی درکې ته دینه فائدہ واخلي او هغه وخت کې خلکو کې دومره دغه و چې لکه فار انسټنس سہولیات خو لکه دوالی سواد سیب شو یا دغه والد سیب شو دغه د طرف ورکړې شي وی سیزون دي چې لکه دلته دا سیزون قائمول دي سکولونه پکار دي مرکزی چې کوم د هیلث بنیادی سیزون دي هغه پکار دي خلکو کې دومره پوها وا خلک بدلل دي سیزون ته لکه هغه به یوټیلایز کول ټول فیسیلیټیز ګورځي د سواد خلک ډیرو خيار خلک وایي اها هاي دا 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 یوسف زی چې سواد راغلی او زه سو کال مخکې او د سواد اقوام به د خلکو نو دا وې بس سوچ او کنه چې عقل او خو فسیلیټی نه وا بچا سه څه چې لګوي ګورځي بیماری خو هر چاته راځي بالکل اجی ولکه خو هر چاته راضی خاده تعلیم خو هر څوک وګه ده نو چې دا هر څه سره تا ته اولډی پته ده چې دا خو د تاریخ ته انسان ته پته لګی ده چې ماته پکار دي خوونه بچا سه پسی چې دغه دي هغه ته په قربانی دا هر څه فراهم کو واو خو ته دې هر څه سره لپاسا هغه ته جانی او مالی تحفظ فراهم کو زبردست او هغه ته د انصاف یو داسې نظام ورکو چې خلکو په بچا سه باندې یو قسم یقین راوړو او دا بنیادی ضرورت دي د یو سټیټ ما چکه چې تاریخ سپانه مال وستې د سواد در سټیټ هغه کې لکه دا و چې یو زموږ مشران خبره کوي زموږ بیسیکلی خو چونکو د دیر د طرفه غیبه لکه موږ ته وی چې ګوره د سواد ریاست لکه موږ مورې والی زموږ د دیر د غرونه شکم دي کنه الته خلکو په دې صرف نه کوله د سوزول لپاره هم د کنستراکشن لپاره هم مثال به موږ د دیو د نیکو ورکو تاسو لاړ شئ دیر ته په سواد ته سواد کې ونه زړه شي رو غورځيږي خو څو خوده ولګوتي وروړي زبردست قانون د قانون بالا دستي ده بلې یو ماته وړکه شان یو د غیاد دی یو قانون دی پاس کړو د دیو نیکه چې هغه و چې لکه چې ماشوم په نسوار اخیستو باندې ولیدل نو کوم چې ولار مشر دی بالغ کسه هغه ته دوسه پیډي ستې دا باقاعده ان رائټینګ دی لکه هغه سیزن د سبا مونږ ګورو چې پاغي باندې صرف خبره کیږي امپلیمنټیشن پنه کیږي
خبره بګیږي لکه زموږ چې مشران دي د والي سواد والد سیف شو والي سواد شو لکه په هغه ټایم کې موږ د سمره د دې سيزونو په هوا چې لکه دا سيزونو د څه کول پکار دي یا دا ونه اوس د کلایمیټ چینج دا جړګانې موږ جاړو د کلایمیټ چینج د وجوس موږ څه قسم حالات ګورو لکه یخنیان په یخنیانو نه شمیره لکیږي موسم چې بدل شي ګرمیان نه اوس لکه خبره موږ دغه کوله چې دا د ونو د دغه په وجه باندې زما په خیال تاسو په بریف کیس کې سوال قتل غواړي دغه چې موږ د سواد د هدا پورې خو چې موږ د بچا سره بیا د والي سره خبرې کوو نو دا یو خاکا د غو یو تصویر د غو په ذهن کې شته خو چون کې دا یو بین الاقوامي او انټرنیشنل پروګرام دی نو زموږ چې کم از کم دا چا خبر چې کوو هغه یو موږ یو فیس یو مخ ورکو کنه چې موږ هغه ما ته کې اجازه ته بالکل بالکل تاسو ولې نه ولې نه صحیح خبره ده دغه کو مطلب دا خبره ان ان ام 110% شور زموږ کتون کې به هم دا پروګرام نن ډیر زیات خوخی لکه هغه ټول سیزون چې مطلب موږ خلکو په خپل سترګو خونه دلی دلی زني سیزون په دې کې موږ اوریدلی دي او نور چې کوم ایکسپیرینس دي او سیزون دي بالکل جی چې چا موږ خبر کو کنه بادشاہ صاحب جی چې څوک د ریاست سواد بانی ده کنه جی دا دیو دي واو زبردست بلکې زبا تاسو ته ما کیمرامن ته زموږ دا زوم کوي دا تصویر تاسو وخی د والي سوال والي سي میاګول عبد الودود میاګول عبد الودود ګوره موږ خو میاګول عبد الودود سي بالکل اخر دا کوم موږ دا پکچر او زوم سي دی کوم اوګه اوسې وخی بالکل جی تاسو کتل شي سمپلیسټي هم کتل شي سیریسلی سادهګی هم کتل شي خو سره وجنم تاسو ګوري لکه هغه وخت کې د ایجوکیشن خبره دی کوي د هیلث فیسیلټی خبره کوي و چې کوم زموږ کی پی ګورنمنت یا زموږ دغه شو دی لکه خبره کوي د هیلث ایمرجنسی د ایجوکیشن ایمرجنسی د بلین ټری سونامي ما چې کوم خبرو کړه لکه هغه وا چې په غر کې به چا ونه نشو ونه خو صحت مند ونه و هل خدا خو به جرم وو کما چې به زړه شو خپل ایج ګروپ را به عمر زده وی لکه د یو ورته زموږ دی رجانه وته کړه کی وی لکه د کړکو د تیلو دا ونه پرتی خو څوک د همتو کې جوړ شي هغه زګینه دی راوړي تاسو یو رښتونی واقع یو کوم دوه مرګری روانو زه شومه مبارک شه ته د غره په سر کې په یو باندې کې چرته په سواد کې نو وس زه روانیم او مبارک صاحب روان دي نو د یو ونه یو پانی د سیر اخو دا یو پانی ما تکړه نو ما ورته چې مبارک صاحب پانی دې ما تکړه نو یو سچ لو شو نو ما ورته کوالی صاحب خبر شي ها ځکه پاغي باندې جرمو نو هغه خو ته یو زم هغه ته وسوک وای نو مارته جواب ورکو دا سواد زما ده زوب ورته نو د څه کار وکړه ته سبا لاړ شه سرکاري خزانه ته خپل جرمانه په ایڈوانس کې واچو دا نه چې هغه د باندې دغه نه زیاته ولګي نو څه وټه و دغه جرمانه و 15 روپۍ یا شپږ نو مبارک صاحب سار باندې سیدو شریف ته لاړ خزانه ته خپل ویجی ما دا جرم کړی دی دا زما تعلیم زما په فائدہ کې دی نو داغه داغه صرف هغه بینیفیشریز خو د والی صاحب او دغه فیملی نه وکنه چې دا کوم دغه رنګ مونږ د خو دغه بینیفیشریز دغه بینیفیشریز خو هر څوک کنه چې کوم دغه رنګ کومګه د خپل چې کوم زمونږ د اونرشپ واخلو پروین د پاکستان زمونږ مبارک یو ورکو شانت د ماخلو او د مینه پسته واپس راځو زمونږ د پرنس عدنان صاحب سره د گفتگو د سلسله هم دغه شانت جاری او ساری پروگرام کې مونږ سره اوسئ ویلکم بیک جی تاسو ته یو ځلې بیا هر کله یو پروگرام روزو په خیر کې او زموږ چې کوم ملما موږ سره موجود دی دا اوس سره زموږ ډیر زیات مزیدار غپ شپ کېدو مګه سلسله به جاری ساتو پرنس میا ګل عدنان اورنگزیب په دې بریک کې موږ خبره کوله د لاین اورډر ځکه چې عدنان سره د پرایورټي د هغه بلکې بریک کې ما پوښتنه وکړه یاره پرایورټي ایجوکیشن ان پرایورټي لاین اورډر په څنګه سوات سټیټ کې په هر ځای کې چې لاین اورډر نو ا خبر موږ کوله پروین د لاین اورډر دی د قانونو this is it's a defiance against the crimes او د دې کدا ریټن کنستټیوشن دی که ان ریټن دی او یا زموږ معاشرتی چې کوم ویلیوز دي دا غیپ مناسبت سره موږ یو کار نه کول دی یو کول دی دا 99% ډیفاینسي دا چې کوم سزا او جزا ده کنه دا 1% هم دی
بالکل او پسلو کې یوم نه د دې صرف د ډیفاینس دی لکه څنګه چې عدنان سه وخت د بریک نوران دی خبر وکړه چې لکه دوه کسان دوه دوستان روان دي یو دوست لکه مطلب جرم کو س جرم لکه یو سان صرف او صحیح خبره یو څنګه یا پانه غیره ما تکړه نو د هغه به خاص د هغه به جرمانه و بالکل نو لکه مطلب د سه خو نشته چې تل لکه پولیس ولاړ دي خو دټ واز ا سنس چې را دا چون کې کرایم نه پیک دو ماینر کرائم او ټول نمین سیز څنګه چې عدنان صاحب دا خبر وکړي لکه خلکو به اون کول یار دا سواد دې زمون اونر شپ اونر شپ باندې به خام خاطه پوس کوم ګور زمونږ ملک پاکستان خوږ هواد پاکستان دوی شپوړه خلک دي عدنان صاحب خپل انجینیر دی مطلب انجینیر زوم شتا ډاکټر زوم شتا جرنالست زوم شتا لکه هر قسم ډیر ټیلنټډ خلک هم پدې کې شتا اټس ال اباوت اونر شپ مونږ څنګه خپل کور جوړو لکه دا سټوډیو دا پروګرام مونږ جوړ کړی کنه بالکل دا سیزونه پراته دي دا کیمرمن یو منظم یو سیستم روان دی شاته سټ لګیدلې دا سوفه لګیدلې مل مرغله ناس ته خوګ درو نو کو فرض کوم دغه رنګ اونر شپ مونږ د خپل ملک باره کې وورو نو واخلو نو اندازو لګو چې 22 کروڑ خلک د دې ملک سره جوړ کی اونر شپ پکار دی عدنان سي نو د دې یو زنده ثبوت اوس ته دا ویم جی دا کم تصویر تاسو خو د بادشاہ صاحب دا غزوی چې والی صاحب چې په یو کال په کال 1900 یو کم 50 کې هغه د سوات والی شو دی نو شل کاله هغه د سوات راج کړو بطور والی دا هغه د سوات نه بهر کور نو نه کورو نه فلیټو نه اپارټمنټو نه دې کې ډېر غټه خبره ده صحیح خبره ده دیکه نو د چا د والی صاحب تاسو انټرېستي نه یې نو چا د والی صاحب ته پوښت کو چې ستا بهر کور کم زیده زما خو کور نشته نو چې په خبر ته لاړ شي سکه نو زه په ډینز هوټل کې پاتې کیږم و چې راول پنده ته لاړ شي جو سکه ویل ته کې زه په فلاش مین کې یم فلاش مین دی فلیټ از بالکل نو چې لاهور ته لاړ شي ویل ته کې فلیټ از ته لاړ شم و دې انسان یو کور پکاري صحیح خبره یو کور نه زیات ته چاته ضرورت نشته او هغه کور چې زما ده اپو سواد کې ده نو دا غینې لاوز ما کور ته ضرورت نشته دیس واز جست ټو پټ کانفیډنس ان دی پیپل چې تاسو والی چې ده کنه هغه د سواد ته د کم چې داغه هغه بورډر دی داغه نه بهر داغه نظر نه دی داغه صرف په سواد باندې نظر دی نو اونر نو چې هغه دا اونر شپ واغس دا لاندې چې بیا کم خلک او جوړ دلته زموږ یو ګریډ 22 افسر ریټایر کیږي چې ملټری دی کې سیول دی خامہ خامہ پبلیکا کې کوری او دا خبرې کوم به سوچ کوم دا تاسو پندورا باکس کو لاو کو عدنان سے بس خبره کو نه نه ګورې خبر نو خاص ته دی پور خبر کنه دا خبر هغه یو زنده مثال خو غوښته چې زما هر څه سره چې سدي هغه په سواد کې زما دا غینه بهر کور ته ضرورت نشته ځکه چې دا غ په سواد باندې یقین نه خپل باندې بالکل نو زه نمونه نه لم خو یو ډیر غټ سرکاري اهلکار یو پیرا نو ما ته پته و چې دا غوي بهر ډیر سدي نو ما ته تپوسو کو اپا هغه وخت کې حاضر و په اپوزیشن باندې ما ته تپوسو کو نو ما دا شی خشه ده وی آپ کو تو پتہ ہے کہ پاکستان کے مستقبل کے بارے میں کسی کو نہیں پتہ نو میں آپ تے تو ہمیں تسلی دینی ہے صحیح بات میں تو پکار چے منگلہ تسلی را کے چے تاسو دلت کے دغے پامن ہے نو مسئلہ دا خبر دا کنے چے سوات سٹیٹ آغا جوس چو کنے جی آغا پنگریزے کے سٹیبلیٹی ورتا ہوئی او سٹیبلیٹی ال دیو چے آغا دغے علاقے چے کم مشری کنے جی آغا تا تا د سٹیبلیٹی آغا عملی مظاہرہ کی او عملی مظاہرہ دا وا چې داغه هر څه سره چې کوم کنه چې هغه په سواد کې دا د ایمان غداغه خبره علامت یا حکایت د سر راضی کنه ګوره دا حکایت چې کوم دی کې حقایق نه خدا یو حکایت را ترایات شو د دې خپل ملک او د خپل نظام په حواله باندې یو مشرو د کلی هغه دا وی چې یره کلمه وایا بیا ته په دې وبوت او رودنګ نه تبته لکه مطلب وزي هغه طرف ته نو هغه کې یو ینګستر ناستو نو هغه خو لکه چونکی ایمان لرو په دې خبره نو کلمه وی او په سینته رودنګ لته پورې غاړه تی وته بالکل وڅ دا کوم مشرو دته چا دا خبرو کړو ګورو ته خبره کړو وا کس په عمل کو زده خو په خپل ایمان نه په دې خبره ډن وډولو دا وډولو نو هغه چې کوم نه کسانه راوسته لکه دې کلمه کې خو د څه زور شته راشه چې زین چک کبه نو په کسانی و درول وزنت او غیله پړې اونې وګورې چې را دا پړې به مانی ولي ها چې هغه څنګه سینته ورده انګل نه غ پړې وشلې دولاو سینته
نو خبره دا ده چې زمونږ د ملک چې کوم دی لکه د څه خلکو په لاس کې دی چې دا غوښ په خپل کلمه د کلمې نه مراد چې کوم دغه دی په غیبه یو سیس باندې چې خپل ایمان نيستا په اعتقاد نه نو غي نه څه حاصل ولې شي او زمو په خله تاریخ یو بل پانه کولا غره دا کوم قصه چې د کوم سړی ما تاسو ته وکړه کنه جی هغه دا شخص دی جی د دیو مشر زوی چې کوم د سواد والیو میجر جنرال میجر جنرال جهان یاغول عبدالحق جهان زیب عبدالحق جهان زیب زه بغواړم چې مونږ خپل ټول کتونکو ته هم دا پکچر وخایو کومه کیمرا به زمونږ زوم کیږي جی ها دا کیمرا به صحیح ده جی دا تاسو میجر جنرال جهان زیب میجر جنرال میاغول جهان میاغول جهان زیب دا چې کوم د نديو شل کال حکومت کړی دی شل کال حکومت کړی خو دا غي نه ډیر خپ دغه خو دا غي نه حالت چې کوم جوړ کړی جهان زیب مخکې بیا ولیه دومو کنه د سواد بالکل دا غي نه ولیه بالکل بالکل ولیت مور ته مونږ نو د دیو قصه خو په یو پروګرام کې نه کیږي خو صحیح خبره ده تاسو که څه تپوس کوي را نو نه هم دغه دا لکه جهان زیب کالج کې مخبل دیو خبره شروع کړه نو خو بیا پښمنی ته خبره لا چې نه جمع ته خو لازم مبارک سي بلک شانته زه غواړم چې لکه خپل کتون کول لپاره هم لکه چې کوم سوات سټیټ او پرایورټي سو په غزي کې لکه ولی خلک دومره خوشاله او اگزامپلز اوس هم کوټ کیږي چې هغه ټایم باندې خلک خوشاله او امن او امان او نور صورت حالو والی صاحب یا والی صاحب چې کوم مشر مونږ ذکر کو دا غوي مایند کې څه سيزون او چې یار دا سيزون ډیر زیات ضروری دی د دې په ذریعہ باندې خلک چې کوم دی پر سکون ژوند تیرول شي خوشاله ژوند تیرول شي ګورو جی دا ډیر اهم او ډیر ښه سوال تاسو کو جی او د دې جواب ډیر ضروری دی د کال مل سوا او د ولسم پورې سوات یو قسم یو قبایلی معاشره وا یو دو پیری پکې بچایانی راغلی وي یو بچایانی پکې راغلی وي چې کم زمنګ یو شپګم نکچو سیدو بابا هغه یو بچا د دې ثوابي د دې علاقې نالته کې بوله او سید اکبر شاه تینو مو هغه بچای کړي او یو سو کال بیا د غزوی کړي وا بیا دا کنه پس دا غو یو رشتہ دارو سید جبار شاه هغه پکې بچای کړي خو چې کم اس کم بچا سی اقتدار سنبال کو کنه هغه د سلور سو کالو چې کم د پختو هغه زور نظامو چې په کم کې هر فرد تا د انصاف رسائی نو هغه هر فرد له د انصاف رسائی ورکړه زبردست ځکه زمونږ د پختو نظام چې کني دا په خیلونو باندې او د خیل مشر به یو خانو او خان چې نو هغه ججو خان چې هغه تحصیلدارو هغه ډي سي او هغه اس پی او هغه هر څه هرڅه بالکل ټول اختیارات هغه سره خو چې چاته به د هغه وخت پختن وي چې کم د زمکه مالکو صرف دا غسر د اختیار او چې هغه به خپل کیس لړاولې شو هم پبلک چې د غوي سره ده انصاف رسائی نو بچا صاحب اول کار دا وکړو چې هغه خپل ایڈمنسٹریټیو سیستم دسه سیټ اپ کو چې په هر تحصیل باندې هغه یو قاضي کینو او د سواد هر شخص ته وي چې که تاسو د زړه زاری شوی یا تاسو سره زیاتې شوی دا زما قاضي د تاسو هغه لاړ شي زبردست او هغه نه با اپوینټمنټ نه اغستو سیده هغه لاړو خالي نو او قاضي ته دا انسټراکشنو چې ته بدله انصاف سمدستي ورکه ته بدله انصاف مفت ورکه او ته بچی کومه فیصلو کې پاغه باندې ریاست په دد لپاره عمل درآمد ان نو ټایم کې ان نو ټایم بالکل نو چې یو عام سره هغه ته د شی ملاو شو نو هغه خپل کار وکي دا زور دي زبنګ نه پاره خو دا والی سره نه بالکل خا ګوره په سوال په خلکو کې دا سيزو چې لکه غوي اکسپټيب حالکه دا زبنګ دومره خټ خیل نو زبنګ ته کې فاملی نه و تاسو د دیر نواب چې واخه ته پندخیل اخو تاسو قوم هغه دغه کړو زمون خو صرف د سواد چې کم خلک او غوي بچا سیب چې واغه خپل مشر کړو نو هغه د هر یو سرتا د هر یو ته ریسپانسیبل دی نو هغه یو جوډیشل سیستم سیټ اپ کوجی بیا د دې استاد سو د جدي امجد هغه بز یو دغه بیان کما لیو چې کما ماته لکون ته کې سلګ ډیر مال وسته دي هغه دا سی و چې یو خو هغه کمپرومایز به کو چې کله اټس اباوت د پیپل چې کله به دا غوي د خلکو د خیر خیګړې خبره لاله نو سیدو بابا چې کوم د دې جدي امجد اغه نه صرف یو خیر ایڈمنسٹریټر بلکې ولی علماء اوسم خلک دغه مزار ته زیدو غواړي فيه سیدو بابا لزوي بالکل بالکل او لري په خور کراچی نه خلک راځي سیدو بابا لزو نه هو الاسو لك ولی علماء اغه د انګريزانو سره چې کله برټش راج دلته په 1757 تقریبا 1757 خوښه 58 غوړه غلی دغه ته ایشیا ته سواد ته چې کله دغه شول د دیو په وخت کې د سیدو بابا په وخت کې اغه نه چاته پوسو کو چې ته ولی علماء تاسو سره خلک مشته دواو کې چې د خلک دغه شي دا کومه د راغلي د انګريز سرکار غیر چا پیره پرته اغه وی ګوره دوه خبرې دي یو ما سره لکه خپل زما خلک مشته چې زور طيب یو من دی اغه بلاړ شي
ومکی کولیم شي او ذکر الله نم دو سوالو کما نو د ما خامو ما زیګر تر منځ بنی لکه مطلب دونر لکه د مستجاب الدعوات دغه چې کمی کنه هغه دغه کوله خو یو خبره د ودان کار دی پریګی د چې لګونته کې کنستراکشن ځکه لکه مایند خو سره دا کوئی سردا اوس یو واقعیا ده دی مایټ ور سره چې مایټ خو د دې هدا پوره چې دا دیر سوچ ترالو ملکن چې په زور هندستاني برټیش راج کې دا قبایلی علاقه وا په دې باندې دا انګریز ډایرکټ ډایرکټ رول نو ډایرکټ رول پینو دا هو ډایرکټ رول چې کنه د درګۍ پوره وږي دی خو د مردان د رستم پوره دا غینه مخکي دا قبایلی علاقه ځکه دی پرې خو دی وا ځکه په دې کې بیا جیو پالیټکس راځو ځکه الته کې زاري روس هو کنه بالکل زاري روس او برټیش دا غوښته چې زمونږ په منځ کې د دسیو بفر زونی کنټین کول نو د دې سایت افغانستان او د واخان پیننسولا او دې خو زمونږ د درې سټیټس یو ډیر سوات او چترال نو دې پښتنو با الته کې په دې د دې برټیش په دې انډیا کې الته کې به واردات وکړو بیا به دې علاقې ته راځي ها جی الته کې پناه واغستان نو یو ورځ د انګريز دا فیصله کړي چې راځي په دې پسې لاړو ها جی آج څنګه په اردو کې آئے ہیں ہم ان کو سبق سکھاتے سبق سکھاتے ہیں صحیح خبر ہے تو سبق انہوں نے مردان میں بیٹھ کے پلان بنایا اور 10,000 سٹرونگ یو فوج جو کنا جی انڈر جنرل نیول بوز چیمبرلن یو زے شو جی بالکل جو چیمبرلن سوات تر روان شو جی او دے بونیر سائٹ تر روان شو پدے پدے سو ابئی بانے نو الته کې سواتیانو ته پته ولګی د چې دا خور روان دي او 10,000 فوج طاقت ته انګریزانو خو ډیر غټ طاقت صحیح خبره نو بیا په سوات کې خودسه ریاست نو نو د سه یو باضابطه آرمی زمنګ نه چې موږ دغه کړی وي او الته کې خلک په خیرونو کې ټول تقسیمو نو دغه په مشر باندې دغه په سپسالار باندې فیصله نه کېده چې زمنګ مشر فوجي مشر دي ها جی نو دا د سوات پښتانه ډیر خوخيارو ورته چې سیدو ابل لاګ شو هغه واحد یو د سه شخصیت او چې هر چا دغه مشر یو منل شي نو هغه اول ځل تور راوغسته جی نو قران په یو لاس کې او تور په بل لاس کې او روان شو نو یو علاقه ده دلته کې امبیله ورته وي امبیله تر دوه په امبیله کې د دې غزا او شو ده انګریز سره او انګریز په برتانیا کې چې ټول نه غټ شکست چرته خوړلې ده کنه جی د لوکل د لاسا هغه په امبیله کې وي د دې امبیله خزو بزنه نو بیا دوړې وي په یو لاس کې می تور ده په بل لاس کې قران دی یو سیند چې روان دی لکه دا سي دا دغه ډیر ښه هیستوري ده نو انګریز له انګریز له الته کې نو انګریز له الته کې شکست ورکړي او دا شخصیت چې ده کنه دا دغه نو سي نو دغه سیدو بابا په احترام کې او دغه په هغه خدماتو کې د سواد خلکو د په سر باندې اپټ کې وتر وای ها زبردست نو خبر د راشو پرزیدنت راشو خبر خبر زر زر نو زر نو دغه هر چاته د قانون رسای وجه بالکل امن امان په دې باندې کچا سواردات وګړو دغه قصاص آی فور ان آی ټو فور ا ټو هاجی مته په یو منټ کې با فیصله کې د دوه هفتو نه زیاته خبر چرته نه دا وړېدلې ها او داسې یو موصلتي نظام چې په بشام کې یو واردات شو والي صاحب بچا سه وای موږ ته سېدو ته مراو ده الته کې فیصله کوي او الته کې د ګناګار ده الته کې خبر قصاص کوي او فوري انصاف هم ډیر ضروری سي زموږ عدالتو نظام ته دا سو غوري وړه وړه کیسونه به شپک شپک کال او ته کال لگا اغه فیملی کورټس کیس تاسو غوري خلک به بیزار شي بس دا پیسو زیاده او د وخت زیاده او اس ریزلټ 2.2 ډیر زر دا غینه پس هغه ته پته دي انساني ضرورت څه دي بالکل تعلیم او دغه او صحت دا غی نظامي سمدستي قائم کو او درم خبر دغه چې چونکی دوی په خیدودو کې د سي تقسیم او هغه د سي مؤسساتي نظام جوړ کو چې د کلام او د توتالي چې کوم لمن برسه د وخت سره هغه د یو بل سره بای روډ او بای ټلیفون سمدستي کنیکټ شو نو هغه انټیګریشن د سوار ډیر ضروري شو انان سي تاسو په اجازه یو ورځ شاندې دوا واخلو واپس راځو بالکل جی د پرزنت مبارک سره خبره کوله چې دا به ډیسکس کو خو یو ورځ شان د واخلو هغه نه بس واپس راځو پروګرام کې موږ سره اوسئ ویلکم بیک جی تاسو ته یو ځلی بیا هر کله یو پروگرام روزمو په خیر کې او یو ډیر زیات خوندور پروگرام روان دی بالکل مبارک علی هم ډیر انجوای کوي سو ډیر زیات انجوای کوم یقینا تاسو هم ډیر زیات خوښ شوي مبارک علی بریک نمبر دی تاسو ویل چې موږ بلګ نور کرنٹ او وسنی لګ ایکسپاند کوو به کنه موږ وایو چې لګ ورته کې مازی نه لګ
مازی نه لګه حال سره شو سیزن ډیسکس یو یو خبره ده دلته چونکی عدنان سیب ناسته اینڈ هی نوز هیز ایریا مچ بیٹر دین اس الته یو روډ دې سره د بد قسمت ایره دغه روډ چې کوم ده دا د دیو د جدی امجد چې کوم ده دا وی د موټر د پاره جوړ شو د بد قسمت اینه روسته چې کوم بیا د پاکستان سره الحاق او د اوپر تلے حکومتوں نے پاگے کہ فوجی حکومتوں نے دیو چکما سیاسی حکومتوں نے مرالا اگر روڈ ایکسپینڈ نہ شو اگر چکما کمیونیکیشن سسٹم دے اگر لگا لاری کسی چکم دی نہ اگر لگا تنگی دا وقت ضرورت سرا چکم سیزون ضروری دا وقت ضرورت سرا سرا لگا آبادی دیر زیادہ شوا او زنگلاتم شرنک شول خود در چکما دا لارو دا چکما دا روڈز دا دیر غٹا ایشو دا دې په وجه باندې ټوریزم ډیر زیات ډیر کالامه پورې پکار د چي های وی وځي لکه څنګه چې مری تا هغه متاثر کیږي هم دې یس شبا شریف کوم جوړ کړی د ټو وی لکه یو زوړ روډ دی یو په دې بل سړک تاسو موټر وی ایکسپریس وی چې کوم دا کې د څه قسم انفراستراکچر جوړ شي او پر تله خلک راشي سیاسي اعلانونه مو شي او تاسو فیملی وصله ګونته کې چون کې هغه ډیر انټرست نالي پالیټکس کې رام شي خو لکه چون کې هغه اختیارات زیات تر د ګورنمنت سي نو سو وجه ده چې لکه دغه طرف ته توجه نشته ځکه چې د ټوریزم سویټزرلند او ته ویل کېږي نور باندې زیات سړی سوي 1969 کې چې د سوات سټیټ ادغام وشو نو 1969 ګورنمنت یو واضحه پالیسی واضح کړه چې سوات از ویری مچ ډیولپډ د سوات انفراستراکچر شته د سوات روډ شته د سوات ټيلي کمیونیکیشن شته د سوات سکول شته د سوات هاسپټل شته دیرفور سوات ته به موږ توجه فلال نه ورکو او دا باقي چې کوم علاقې دي چې دا موږ د دې ته د دې لیول ته موږ راوخیږو یو هغه پالیسی بل دا پالیسی چې د سوات ریپرزنټیشن په 1970 نه پس زما والد صاحب جو هغه کو ها اوس هغه له مې یو شکل ورکول غواړي بالکل بالکل خبر اگے گاو صحیح خبر ہاں جی دایتی زما والد صاحب دے او د دیو د والد صاحب مشر زوی دے چې د سوات والی هدا مو دا خبر زو د کوم دی اوکے دا مخه مخه کیمرا د جتا سپدې کې کتې چې دے هی واز ا ممبر اف د نېشنل اسمبلی فرام سوات په 1970 اسمبلی کې دے منتخب شوی د سوات خلکو په ووټ باندې چې کم منګه یو ریفرندم غنو چې د سوات خلکو یو ځل بیا د فیملی نه نمائندګي ورکړه بالکل اعتماد ډیر په وخت هغه وخت کې پرایم منسٹر د پاکستان او ذوالفقار علی بھٹ او په نېشنل اسمبلی کې په پاکستان کې څوک هغه ته په اپوزیشن کې ولاړو د ټولو د سخترین لیول باندې نو هغه ورته دغه والی صاحب دمو میا ګورن دی اوکے نو حالکه د دې د یو بل سره پیژند غلاوه ډیر زړه دوستانه مدد دی یو بل سره خو سیاسي اختلاف دومره چې سوات یو هغه د ډیولپمنت د ریډار نه په دې وجه باندې چې الریډي انفراستراکچر ست نور ضرورت لګی نشته دا یو بل ځکه مبارک صاحب د سوات سټیټ د هسپتال کې چې کوم هغه ایکس ری فلم مونږه سٹاک کړو د سوات سټیټ په وخت کې په 1974 کې کته تلې وې سوات هاسپټل تا سیدو شریف هاسپټل تا او ستا ایکس ری هغه ستیشه وا او فلم چې کوم استعمال شوی هغه پر اساس د سوات کې هغه ستیشه وا لکه تومره لکه فار هغه دغه چې وی فار سایټډ چې دا د منګور دا نیو روډ دا پوسټ افیس روډ دا چې سره روډونه دا په هغه وخت کې جوړ شوی ځکه موږ وی چې په منګور باندې به ډیر زیات زور راشي خو بیا دغه نه پس بیا حکومت دغه صدقه ونه خو توجه ورته ور نه کړه خو تاسو اوس په خپل د روډ خبر وکړه نو زه تاسو ته دا اپیل کوم چې تاسو اوریدونکو په ټول صوبه کې دی او زمونږ په صوبه کې دی او غدن په اقتدار کې دی دا اپیل زه تاسو ته ویم زما ترجمانی کوي تاسو دا کوم کیمرا د محمود خان سره ته لکه دا اپیل لیکه دا اپیل تاسو کوي زه ته ډایرکټ ویم دا لکه دا چې کوم دی میاګل زمونږ سره عدنان صاحب ناشته او محمود خان سره تاسو ته دا خبره کوي چې فرض کا ټوریزم ډیولپ کول غواړي او خپل کنسټیټوئنسی مستا سو ټیک دا یو ار د چیف ایگزیکټیو اف د انټایر پروینس ات د مومنٹ تاسو سره 35 ډیسټریکټس دی او ټول یو رنګ تاسو ته مقدم پکار دی او دی هم نو ډاوټ په دې کې خوسته به ما رائے نشته او سوات چې کوم دی دیټ از هب اپ هغه چې کوم ټوریزم دی جوړی دی شي سویټزرلند او پاکستان بلکې مطلب سویټزرلند وته ویلې کی صحیح خبره البته تاسو په یلم کې دا خبره راولم چې کوم دا ایکسپریس وی وس جوړ شوی دا کرن شیر خان انټرچینج نواله د چکدرې پورې د دې فیس 2 چې د پاغه کې د سوات شته او بالکل د چکدرې نواله د مدینه پورې مدینه پورې دا به یي نو په پلانینګ کې ده خو موږ وایو چې زرت زره په عمل کې راشي
الله دې زر جوړ کړي موږ ما او پروین چکرو لګو ان شاء الله صحیح خبره ده موږ راځو یالته خو زموږ په ټوریزم باندې ډیر زیات بوج دی جی سوات ټوریزم هغه اردو کې صحیح هم آپ کا متحمل نہیں ہو سکتے سر چار لاکھ گاڑیاں چیزیں کرنا آپ چھوٹے پر سیزن کے سوات ترازی نو تو سوات انفراسٹرکچر چیزیں کرنا دا ٹورزم آگا بوجھ نندشی برداشت دا بڑی ولی ایکسپینڈ کول وی سیزونا آم صحیح خبر دا پکاری پا دیکھی عدنان صاحب تاسو پخپل ہم سیاست کی پادشوی مختلف سیزونا بتاسو دیر دنیز دینا گتلی کل هم چې زمونږ د دغه سیمونه چې څومره هم کسان د سیاست برخه جوړیږي یقینا په مایند کې هم دغه جیاره خپل ځل لپاره خلکو لپاره یا دغه ځی چې کوم ایشوز دي هغه به موږ زو هایلایت کوو به د دې سولوشن لپاره وسنه سیزونه کیږي سب پرابلمز تاسو پرسنلی فیس کړی دي چې لکه چرته هرډلز فیس کوو زمونږ چې کوم څومره هم ممبرز دي هغه هرډلز فیس کوي یاره هغه څه کول غواړي هم خو پرابلم بیا راشي چې هغه سیزونه بیا خلکو ته ډیلیور کول نه شي بی بی زو تاسو ته یو قانونی خبرو کما چې کوم یو ډیر عجیب او غریب صورتحال و د 1970 نه والا د 2018 پورې سوات دیر چترال ملکنډ ایجنسی چې ورته وي اوس ورته ملکنډ ډسټرکټ وي دا دې ته پاټا وي پاټا بالکل پروونشلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریاز نو د دې علاقې انتظامی کنټرول چې و هغه د پیښور سره او د دې علاقې قانونی کنټرول چې و هغه د صدر پاکستان سره او تھرو د گورنر هغه بلته کې قانون نافذ کوو تھرو ریګولیشن اوس په دې دنیا کې چرته داسې خبره شوې ده چې موږ د هغه علاقې نمائندګانو خو موږ د هغه د علاقې لپاره قانون سازی نشو کولای ځکه هغه اختیار چې او د صدر سو او صدر به د دې علاقو د خیر خبر نه و چې دا علاقې سدي څه نه دي په دې کې څه مسایل دي یا نه دي او نه چرته دیو چرته دا خلک راغوخته دي دا غي علاقې نمائندګان چې تاسو موږ ته وایي چې موږ تاسو لا اجتماعي تور باندې کوم قانون پاس کو چې په غي باندې تاسو خې غړو شي نو د فاټا او د پاټا په قومي اسمبلی کې نمائندګي شته په دا غوي سره قانوني حیثیت نو چې هغه دا غي زیته پاره سره قانون جوړ کړی وي نو موږ به اواز پورته کو موږ څنګه اپیل به کو چخې به موږ دوه یې موږ کولای یاده سر موږ دا پکار دي خو موږ دا غوي په رحم او کرم او دا غوي په مهرباني باندې چې هغه راته څه شی مخ کې ایکسټند کو جو خپه خو کې ایکسټند راته نه کو جو خپه او زه به تاسو دا وایم چې څومره څومره قانونونه حالت کې ایکسټند شوی دي دا غي هغه پر رد عمل کې د سوات او د دې علاقې د حل شوی دي چې کم شوی دي کم چې په 2006-7-8 کې موږ وکړل په 8 کې خو په 2008 کې آی ریمبر عدنان صاحب آی واز ان د نېشنل اسمبلی پریس ګالری دټ ډے او چې کله دا قانون پاس کېدو چې را د دوه میاشتو لپاره تقریبا ټول سواتي لکه اوس پاره دغه ته د فضل الله ته لکه دټ واز خو لکه د هغه شاته ما مونته چې کوم په بیک ډراپ کې اوس خو چون کې وخت دغه اوس د تاریخ برخه ده نو تاریخ هغه چې کوم زړې پانی مونږ کولاو لیکل پکو وینا پکو مونږ ته دا دغه هایپوتیس مونږ ته دا راکړې شو چې پرېګه ده چې د خلکو ته پته ولګي د سواتي خلکو ته چې را دا رول څنګه ده د طالبانو ده Like, just imagine at the cost of the blood of the people you are gauging a law talake la jode implement ke bya gauge ke no padi bani gauge ke che da khalak halal shi padi ke khalak zwad shi padi ke khalak shoot shi padi ke lak win tu shi no padi bani ba khalak ta pata ulegi lak you don't have the wisdom sahi khabar ta sara lak da dumra lak da ganishta aqal aw shuur aw fahm aw adrak dumra nishta no che pre da khalak ta pata ulegi لکه تاسو په خپل وطن باندې تاسو بند وي لکه سوچ کوئ مونږ په خپل وطن بندو د دیو په تپوس کې یو لګه اضافه کوم د دیو په د دیو په اله بي خو وقبایلی ایجنسی نه وي بالکل بالکل یعنی باجور مومند خیبر خیبر نورت ساوت وزیرستان اور اگزی اور دغه پړچنار کورم دا تاسو ماته وایي چې دا هغه علاقې چې کوم ممبرانو په قومي اسمبلی کې او په سېنات کې دا غوي د اف سی آر سره په اګریمنت کې بالکل دا غوي اف سی آر خو بالکل هغه په خپل ځان باندې اف سی آر چې کوم په 1901 کې لاګو شوی خو دا غي د تاریخي پس منظر دغه د لارډ کرزن په وخت کې وایسرای د انډیا په 1901 کې هغه قانون په دیو باندې لاګو شوی او هغه قانون دومره سخت او دومره بد قانون دی چې اسرائیل په فلسطین باندې چې کوم هغه کومه ټریټریز دا غوي دا غوي ما سره کې واغسته هغه چې کوم قانون جوړو چې په کوم باندې باندې فلسطینیانو باندې
راج کوي هغه د اف سی آر هغه خاکه چې واغ استعمال کړی دا مبارک سي دټ از کرایم ریګولیشن دی کنه دټ از ناٹ ا ډیولاپمنٹ سبل سبا کې شته نه نو نو می بنیادی طور کرایم ریګولیشن دی جست یو هاف ټو ریګولیټ د کرایم نثینګ الس نو د 1947 تا والا د 2018 پورې د 2018 پورې د ممبرانو د خپل علاقې په اف سی آر کې ترمیم را نه وستو نو موږ دا خبر بار بار کوو چې وفاق چې دی کنه وفاق داغه نظر ډیر شارټ دی هغه بس د مرګلن اخو نه شي دیده او هغه د پټو هر نه اخو ورته سره لګاټ کې وځي استعمال کوم دلته 70 رونه کړه شو سیریسلی مطلب خبر ډیر جوړ لاړ شي خو نو دا دا نو موږ په اسمبلی کې ناستو خو یو کین ناٹ یو کین ناٹ لیجسلیټ ان یور اون انټرست لکه څومره باوند مطلب بیا د دې سیس دغه شو چې لگا تاسو له یو مطلب یو خلکو په تاسو باندې اعتماد وکړو او دې طرف څخه تاسو راشي تاسو ته څومره زیات ایشوز دي چې لکه تاسو څه کولې نه شي تاسو څومره باوند یې نو ابسولوټلی خالي نو زه به تاسو ته دا وګد لیست لري یو سر به موږ پاسې دو وی خنن دا قانون نافذ شو وی قانون نافذ کول او جوړول د چا کار دی ساده نمائندګانو باندې دا وی کار دی نو موږ ته په ټیکست باندې قانون پته ولګی ته دا نن په موږ باندې راغی نو په موږ باندې کم چې وکنه په سواد کې په دې علاقه باندې یو ریګولیشن راغلو پټه ریګولیشن ورته وی نو په هغه کې یو شیکو 17 پټه به ورته وی نو په 17 پټه کې د لوکل ڈی سی سره دا اختیار و چې هغه په یو شک باندې یو سړی چې هغه چتولې شو او چې څومره زړه وخته کنه هغه په حراست کې اغستې شو دا غسر سره قانوني لار نه چې هغه ځان خپل تخو کې لکه په 1974 نه والا کال قانون د 1974 نه والا دا غي د دې پټه ختمېدو نه یو سو کال مخکې پېښور های کورټ دا فیصله وکړه چې دا یو د هیومن رائټس او دا یو غیر قانون دا غي سره ډېر متصل دی صحیح خبره ده لکه یو ډونټ هاف ته لکه به دین 24 اور کې تایو سسپیشس دغه دې هغه تاثر لکه دا غي پروسیکیوشن تاثر هغه پوره کو بیا به لکه ته دین 24 اور باندې ریجستره ته وړاندې کې او د اف سی آر لاندې لکه درې خبري یو وکیل له یو دلیل له لکه نه به وکیل نه به دلیل او بس کس په دنه کو خه اجتماعي ذمہ داری چې پکې کمو دا لکه کرایم به تو کې او لکه غیر په پاکستان ټول خاندان دا کوم خبره شو خبره دا لکه د مجرم لکه کورس وزول لکه دا وټ د هیل لکه دا کوم قانون دی لکه جرم یو کس کړي دی لکه په ویسټ کې کوم چې د جمهوریت سرخیل په دې ورځو کې مونږ وایو حال ته سوال نه پیدا کیږي چې د یو کس په جرم کې لکه ته دا او لکه وی بند عدنان صاحب دا په یوازې دلته نه دا په فاټا فاټا خبره نه د پنجاب کې کیږي لاړ بشي خزا او بچي بوله چوت کی داړې ته فاميلي ممبرز او لا غیب کې قانون شتم نو امپلیمنټیشن پی نشته او دې ته داس لګي چې دې سي سره په خپل راشي او رام شي او شي د دې یو بل ترس یو اوبه مونږ پر ریاست سواد کې استعمالو چې په یو کلی کې به یو واردات وشو او مونږ به مجرم په 24 غنټې کې ونه نیو نو مونږ به هغه کلی لالټیمیټم ورکو چې تاسو مونږ دا هغه مجرم چې دا هغه مخ خپل راکې او په خپل راکې ټیک شو نو که هغه راکو جو خپخه هو که راي نه کو کنه نو مونږ داغه کلی هغه محاصره وکړه محاصره وشو هاجي نو د دانې بنه تلې شو نه راتلې شو نو مجبور خلک سره ورکو چې دغه نو داغه یو ترس یو کنه هغه مونږ په سواد سټیټ کې واقع استعمال کړو خدا نو چې مونږ داغه ټوله هغه فیملی چې فیملی او اسپیشلی فیمیل زو چې تول ماشومان ادان سیم یو وړه شانتي دمه ده تاسو زبر ور دغه کوم خو دا دمه هم ضروری دی وړه دمه تاسو ډیر ډیر زیاته وړه کړه وړه شانتي دمه دې اخلو او غیر مست واپس راځم سره اوسې جی او دې سره اوس وخت شوه د نیوز هډلاینز بالکل جی نیوز هډلاینز به تاسو سره شیر کوم چې په دې ملک کې څه روان دي څه اهم اپډیټس دي خو څنګه چې نن نه چې کوم مین اپډیټس دي پاهي کې ویل شي یو خو ملک کې چې کوم د کورونا صورتحال دی په دې اړه باندې بار بار د دې خبرې ذکر کیږي چې لکه لاک ډاون کې سختی کولې شي دین علاوه د پاک فوج ځوانان چې کوم دی هغه ځای په ځای اوس زموږ چې کوم پولیس او نور عمله د هغوی سره په مختلف ځایونو کې موږ ته په نظر راځي او هغه خلک چې کوم د ایس او پیز خیال نه ساتي نو په دې اړه باندې هم هغوی چې کوم دی ډېر زیات ایکټیو شوي دي او د ماسک استعمال چې کوم دی هغه ډېر زیات لازمي ګرځول شوی
دی دین علاوه زمو چې کوم گاونډي هوا د داغه حالات هم تاسو خو خبرې چې ډیر زیات بد حالات دیل ته هم د اغه د وجه هم چې کوم صورتحال دین پاغه باندې روزانه په بنیاد باندې رپورت کوو دا سيزونه چې لکه الته کیسز ډیر زیات سی واقعي لګیا دي او ایون ګزه د اسلام آباد خبره کوم د خپل کیپټل خبره کوم نو الته هم اسپیشلی چې کوم مین هاسپټلز دي دوا نو باغه کې اکسیجن په اړه ویل شي چې لکه اکسیجن سلندرز یا د اکسیجن کمې مسله ډیر زیات را مخامخ شوې ده نو دې سره سره بالکل جی یو بل اهم سیز بس تاسو سره دا هم شیر کوم چې وفاقي وزیر اطلاعات فواد چودھری ویل دي چې وزیر اعظم عمران خان د مکمل لاک ډاون خو مخالفت کوي ولی کچیری یو هفته کې د کورونا صورتحال بهتر نشو نو مجبورن و بیا مکمل لاک ډاون طرف ته تللی دا نه نه مین مین اپډیټس وو کوم چې موږ غوښتل چې تاسو سره دلته شیر کوو پروګرام کې امبارک علی صورتحال ونس اگین د کورونا لوجې د ملک صورتحال موږ ګورو ډیر زیات خراب شوه دی او اسپیشلی اخبار بار موږ د انڈیا ایگزامپل ورکوچ الت حالات چکم دی ډیر زیات بالکل اوټ اف کنټرول د کورونا او زمونږ د هم خدای پاک په فرص کا احتیاطي تدابیر مونږ خپل نکړه او مونږ په فرص کا احتیاط نه کو او په اس او پی زو عمل درآمد نه کو نو لاک ډاون ته خبرت لې شه مونږ متحمل نه یو زمونږ اقتصادي ډانچا چې کومه ده زمونږ سټراکچر زمونږ ده دې متحمل نه دی د لاک ډاون ځکه چې دلته خلک بدقسمتۍ نه لکه چې د کارونه کې ډوډۍ اغه ته اویلیبل نه ده نو او د حکومت سره چې 8 کروڑ خلک دا وخت د خطر غربت نه لاندې پاکستان ته 22 کروڑ خلک دي صحیح خبره 8 کروڑ داسې دي چې هغه ته ایمیډیټلی چې لکه کارونه کې نغه ډوډۍ هغه مخام نه شي هغه فوټ کوي نو 8 کروڑ خلکو تر سوال چې کوم دی هغه ته فوټ ټرک په ذریعہ یا د دسترخوان په ذریعہ یا د بی ای اس پی په ذریعہ یا د احساس پروګرام په ذریعہ یا د لنګر خانی په ذریعہ دا کیټر کول دیٹ از نیکسٹ ٹو امپاسیبل نو چې دومره پته د اولستا د اولستا لپاره دا دغه چې حکومت زمونږ غوره کیپیبل نه دی دیس ون ثینګ از دا خبره ډیر زیاته ادنان سی مهم ځان سره په گفتگو کې شاملو ادنان سی څه حالات ګوري لکه نن سبا اوس مبارک سی خبره کوي چې 8 کروڑ تقریبا سیوا خلک داسې دي چې هغه د دوه وخت خپل روټي هم نشي افورد کولای او که لاک ډاون طرف ته موږ ځو حالات نور هم خراب شي چې کارونه کینو لکه مطلب هغه نشي سستین کولای نشي لکه مطلب یو دوه ورځې لکه ډوډۍ بنه خوري نو او چې زو دا غند مخ کې زو یو خبر تاسو نوټو سره واست غواړم چې موږ چې مثال د ترقی یافته ملکونو ورکو کنه موږ د مغرب ورکو بالکل موږ د امریکای ورکو د برتانی ورکو د فرانس د ایتلی د سپین د جرمنی اتفاق سره یو سو میاشتې مخکې زه په خپل په امریکا کې ماشومه مې هلته کالج ته بوه په امریکا کې په کم شپږ لکه اموات شوې دي دی وخت په ټاپ باندې امریکا دی بالکل او په ټاپ باندې چې د امریکا ده او زه چې هلته کې پاک وخت باندې ومه نو اطلاع رااله چې د کالیفورنیا غوندې کې ریاست کې که کالیفورنیا یو ملک وې که ځان له یو ملک وې نو هغه په دنیا کې په اقتصادي لیول باندې په 5 نمبر باندې راتو هغه د امریکای ریاست ته هغه خپل هغه شهریانو ته دا وې چې خوده وبخ تاسو امبولانس سره ټلیفون مکوي ځکه تاسو به مایوس شئ ځکه موږ به حالت کې راځو او موږ به ګورو چې ته د بشکولو قابل یې او کنه او کنه موږ به تا هسپتال ته نه بیایو دا د امریکای حال دی just imagine america چې موږ ایگزامپلز ورکو فرست ورلد کانتری او سوپر پاور او سس زو زو داس داس خو تاسو کو زده ایتلی او د فرانس او د جرمنی او د سپین په نیویارک کې ډېر بد حالو تیر کال په نیویارک کې چې زمونږه تل کې پاکستانیان مګری دی او دا ما شومان تل کې ډاکټران دي وی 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 چې وی چې موږ چې سار برالو واټه واپس نو نیم واټ بیډز به خالی وو نو موږ وی دا ټیک شو وینا دا مړ شو او مای ګاډ وی ماچ سومره ډیت او سومره مرګ مالی دلې ده کنه په نیویارک کې نو ګورې چې دا امریکای غونډه کې زه چې ده هغه دا شی نشي دغه کوله زما اپیل خپل ورونو خويندو ته داده چې احتیاط ساتي زدا خد تاسو لکه مطلب د دې دغه کو وس هیدې نن تاسو ته وځو خم چې د سواد تماته سومره کال راغلي چې سومره خلکو فات شي او نن سبا خو د میډیا او ملټي میډیا دا نو تصویرونه پکې هم دي نو یو منټ کې هغه لګته سړی خان دی اوس نو مې به مو علم فراموش خان دی فراموش خان یو تصویر دی او خندای د په مخ باندې خو حقیقت دغه دی چې هغه نن چې د پز مکه کې نن هغه لاړو نو زما خبره مطلب دا دی چې په دې ته ګوري زما رونو فیندو مشرانو کشرانو عزتمندو د دې وبا سره سوی په پورتو کې غپ نه لګي د دې سره غپ نه لګول په د دې بسره خپل ځان ساتلی او ماسک یو آسان شی دی
او په سپټالونو کې ځای نشته دا اسلام آباد ده ته نن کلسوم ته لاړ شه معروف ته لاړ شه پیمس ته لاړ شه نو کې دې شي چې تاسو په بهریه کې یو سپټال دی هلته کې تاسو یو کټ ملو شي په اسلام آباد کې کټ نشته ځکه هر ورځ لږه فونونه کوم خلکو ته داوی لپاره کټونه لپاره نو چې دا زمونږ دارو خلافه ده چې دلته کې دا حل دی نو زمونږ ډیسټریکټونه ودا څنګه ډیل کوي نه په هاتیانو کې زمونږ یو عزیز دی ډاکټر اقبال هغه وفات شو د دې کرونا نه خپل لکه ډاکټر خو لکه سره د شوګر شو کې مسله و نو هغه په جواب نه هی کوډنټ سروایو دا رنگ یو شمیر په مردان کې شرح څنګه چې وختیم بریک نه وړاندې هغه کوم خبره کوله 51% نه اباو دا ریشو هر دویم کس لکه د کرونا مریض دی هر دویم کس چې ټیسټ کیږي نه پوزټیو راځي هر دویم کس نو خدای پاک تیر دی روزه مبارک دا نن چې کوم دویم اشاره شروع شوه بالکل د رحمت او د برکت اشاره ده نو خدای دې د برکت دا کرونا وبالری کی زمونږ نه خو احتیاط لازمی دی احتیاط لازمی دی په خپل ربانی یقینوم کول دی صحبل اسلام کول دی اسلام کول دی صحبل زور تاریخ تم لیدل دی خدای پاک په دې مزګونو په دې قومونو باندې وبار اوس دی ولې را اوس دی او بار بار په قران کې ذکر دی چې ما هغه خلق چې دی هغه ما تبا کړو ولې چې په هغه لار باندې مزه نو لګو د کې زمونږ خپل هغه روحاني چې کوم هغه جز دی بالکل هغه تم یو لګو د کې فکر وکړو لګو په خپل ایمان دوباره را تازه کو ایمان په سره تازه کو پرور ولای باندې دا منافق خوري منګه پریدو دا ذخیره اندوزی منګه پریدو دا منافقت منګه پریدو زو تبلیغ نکو نه نه بالکل دا تبلیغ نکو تبلیغ نه ها کوم اس کم د دنیا د دې وطن یو شهري ما پرون لاړ مخول بازار ته نو که ما له روزه ماته مې کېلې هغه سينو په 160 روپۍ لاړ درزن راغله نو سهار بیا لاړم نو دې 180 نو ما دې مې ته اپسو 160 سے زیاده نه دوں گا تو پھر پا آپ چلے جائیں یا زلاڑم بیا غیرت کرا غلم نو بیا پس نه شو پلی دبل پختن نه بیا په 200 روپے واه مای گودنس انن سے در ته په خپل تاسو په سواد کې خپل کور خپل فیملی کې څنګه داسې یقیني کوي سپیشلی کورونا مد نظر کې خبره کوم چې لکه مختلف چې کوم احتیاطي تدابیر دي اغه دې هم اغه سيزونه خپل کړی اغه څنګه په هغه کول سپیشلی ماشومان څنګه په هغه کول او په چا پیرچل کې چې کوم خلک دي نو اغه څنګه انشور کوي چې یا د دې سیس تاسو خیال ساتي یا یو ډیسټنس چې ساتل پکار دي کوم نور اس او پیز دي دا به څنګه عملي کوي نو پروین می پیټ اتفاق دغه دي چې زما د ټول نه کشرې رور چي دي دا ذکر به وکم جسټس میاګل حسن اورنګزیب د اسلام آباد های کورټ جج دي بالکل اوریدل نوم دي هغه د دې کرونا نه اوريدي تیر شوی دی نو هغه ته تبلیغ کول ته ضرورت نشتی هغه الټا ماته ویلي دي رور ما پسې به کورټ نه راځي ما پسې ما بچو پسې به نه راځي هغه د دې نه تیر شوی دی زما دیم روچ دی ډاکټر میاګل محمود اورنگزیب ا د خیبر ټیچنګ هاسپټل او د خیبر ټیچنګ یونیورسيټي ډین دی نو هغه ته پوزو تبلیغ کوم هغه ټا په کار دی چې ماته وای نو خبر دغه دی چې په کور کې د دوه ورونو صورتحال خدا کړی چې یو با یو د دې اتھارټي دا او بل دغه هغه بل ویکټم پاتې شوی دی یو اتھارټي دی او د بدقسمتۍ سره د ماده مشر خويندو دا شیشه وړي خو خدای پاک بوله شفا ورکړي هغه ته راوتی دي امين نو دا خو زمونږ د کور هغه ماحول دی نو ما د ډیر نږدې نه دا شی لیدلې دی نو خپل احتیاط کو او چې سوکینو نه غته وای چې دا فنکشن دا ودونه لکه چې په دې سیستم کې مکه وای او دا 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 مل مستیا چې دا بل عدنان سیو پروین تا ته خو به لکه هم زمونږه د پښتنو د دې معاملاتو نه خبره لکه په قسمونو باندې مونږه تراوی نه پریدو لکه ټیک د یو ډیر خوندور عبادت ته یو ډیر زیات یو د زړه تسکون ورکول ورکون کې عبادت ته او ډاکټران وای چې را تاسو لکه غنه مجوړوي لکه وانت کې په فاصله سره کو درېږي یا په کور کې کولې شي مونږ صرف فرض لور شي جمعه ته دا سره خپل جنماز یو سي خپل سینټایزر ځان سره یو سي فرض مونږ په جمعه کې وکي واپس لکه سنت او تراوی وغله کور ته راوړي کور کې عبادت کولې شي تلاوت کولې شي خپل کې تراوی خو بس په فقہی مسله ده پته نشته چې تراوی کور کې نه کیږي زما په خیال خو لکه نور چې کوم عبادت دي سنت چې کوم دي هغه لکه تاسو په کور کې ادا کول شي نه دا هم عدنان سی بیو یو به زمونږ د اقام په دی په یو غوړی چې خدای پاک دې مونږ بچ کړي دې وبانه عبادت بم کو او بل خبر چې ته کوم دې تراوی او روزه بم نیسو چې بس لکه بس سړی مړ شي نه بیا بس کوي بل زه هغه رونو ته اپیل کوم هغه رونو ته اپیل کوم چې خانه کتا دا عہد کړي چې زه دا ماسک په هیڅ جوړ نه چوم خو په نور په پښاړی مکو
په نورو پورې مخاندي د نورو نه په زور مکوزوي ما ته پته ده داسې خلک ما ته په خپله په کلي کې چې په کلي کې خلک راته وایي خطو د هغوی سره خطه د هغوی ای وای دا بیمار دی وای چې خلک تیریږي وای وای ته د هغوی سره وای چې زمانه خلکو مخونه زما د مخ نه خلکو ماسکونه شلولي دي جمع مونږ بس ایله بیله دی لره دي نو ورونو خو دی ته ګورې د خلکو د مخونو نه ماسکونه که په خپله ناچوئ جو زه ستاسو رضا ده ستاسو رضا خو دا خبره دغه هم نه ده بالکل په دې باندې هېڅ کمپرومایز نه دی په کار خو دا به باندې تم څنګه پوئږي صحیح خبره ده داسې نه پوئږي چې څنګه پوئږي خبره دومره ډېری دي او ما بالکل نه غوښتل چې لګا از ودې چې یو بریک هم غوښتل دي او ثانک یو سو مچ جی تاسو موږ سره موجود وای پرنس میا ګل عدنان اورنگزیب صاحب خط تفصیلا خبره زموږ شو خو سم ډېر څه پاتې دي نه نه بیٹر لک نیکست ټایم بیٹر لک نیکست ټایم پراپرلی اختر نه مخکي مخکي اختر نه مخکي مخکي یو بل نشي ستر مبارکي ورکړه اختر مبارکي تاسو ورکړه تاسو به اختر یو لایو مبارکي ورکړي بیا ها نو ونس اگین تاسو ډېر مننه Thank you so much. ډېر خوند یو کې تاسو سره خبرو اترل. بس خپل خپل رونو خويندو بشرانو کشرانو ټول ته دغه زما اپیل ده. زه خو همیشه یو په جیب کې ګرځوم دا ماست ځان سره ټول وګرځوي. ځکه دغه تاسو اوس په دې سره دغه یو حفاظت ته او ک نور تاسو غواړي کنه نو زه به تاسو ته وخم چې ک اکسیجن لزی او خو اکسیجن شته ده نه شته او د ټول ارزان اکسیجن سلندر چې ده کنه ورونو خويندو مشرانو کشرانو په 30000 روپۍ دی نو کو ورکول شي جو بسم الله نیبولایزر نه او د اکسیجن ماسک نه ماسک هغه 40000 ده ابیا ان ای بی چې ده کنه وینټیلیټر هغه بیا 50000 ده جست امیجن ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ بالکل جو امدی سره یو ډېر شانتي دماغ لو د مینه پسته به واپس حاضرې کوو په پروګرام کې موږ سره زو تاسو